د جنیوا غږ نړیوال سازمان له لورې دغه کانفرانس کې د ټولنې بېلابېلو کشرونو غونډه اخیستې وه. یاد سازمان له تیرو 15 کلونو په افغانستان کې فعالیتونه کوي او دې ته کار کوي چې څنګه په جګړه کې بشري حقونه خوندي کړي. تازه غونډه یې هم په همدې محور راڅرخېدله او ګڼو قومي مشرانو، دیني عالمانو، د مدني ټولنو استازو او ښځو پکې ګډون کړی و. له مسوولینو یې یو شمېر غوښتنې وکړې. د مدني ټولنو مشرانو په خپلو خبرو کې د اسلامي امارت له مسوولینو غوښتنه وکړه چې له دې وروسته دې هېچا ته اجازه نه ورکوي چې د فعالیتونو پر وړاندې خنډ جوړ کړي. د همدارنګه وایي اوږه په اوږه د اسلامي امارت سره د ټولنې ستونزو ته د حل د لارو په لټه کې دي. حکومتونه مکلف دي چې بشري حقونه رعایت کړي، د بشري حقونو د تحقق وظیفه ده دوی ده، د بشري حقونو ملاتړ وظیفه ده دوی ده. دا کار باید وشي. موږ وایو چې تېره کې جنایات ترسره شوي دي، د دې جنایاتو باید ډېر مسلکي سپړنه وشي. دینی عالمانو بیا د اسلام له اړخه په جګړه کې د ملکي وګړو د خوندیتوب په تړاو احکام وړاندې کړل. اسلام دا نړیوال بشرپال دین ده. واقعا موږ او تاسې عمل نه ده کړی ورباندې. د بشر د حقوقو نړیواله اعلامیه چې جوړه شوې وروسته د لومړي جنګ نه، وروسته د دویم جنګ نه، دا خلک مجبوره شوي. دا مظالم چې ولیده، دغه جنګونه چې ولیده، هغوی خو په اصطلاح دغسې حالت و. موږ او تاسې خو عملا دا 50 کاله په افغانستان کې نیمه پیړۍ دغه جنګونه ولیده. څومره سخت بد حالت ده. هغوی خپلو منځو کې کېناستو، د بشر د حقوقو نړیواله اعلامیه جوړه. ولایتي مسوولین وایي چې دوی په تیرو 20 کلونو کې په بشپړ ډول د بشر نړیوالو قوانینو ته د اسلامي اصولو په رڼا کې درناوی کړی. مسوولینو همدارنګه زیاته کړه چې نړیوال لکه څنګه چې د کاغذ پر مخ د قوانینو خبره کوي، په عمل کې نه ده ثابته کړې. او په تیرو 20 کلونو کې د افغانانو په وړاندې هیڅ درناوی نه دی کړی او له هغو وسلو یې کار اخیستی چې تر اوسه د بشر نړیوال قوانین په نوره نړۍ کې اجازه نه ورکوي. او دغه نړیوال بشر دوستانه قانون د اسلام د نظر مطالعه کوي. موږ هغه ټولو قوانینو ته، هغه ټولو مادو ته چې هغه زموږ د دین سره موافق وي، هغې ته متحد وي انشاءالله، او موږ به په خپله وعده باندې وفا کړو. په افغانستان کې د جنیوا نړیوال غږ سازمان مشر وایي د 2018 کال را وروسته په افغانستان کې فعالیتونه کوي چې تر دې دمه یې په ګڼو ولایتونو کې کانفرانسونه ورکړي چې په جګړه کې بشري حقونه څنګه خوندي وساتل شي. دی په خپلو خبرو کې زیاته کړه چې له دې وروسته به په ګڼو ولایتونو کې دفترونه ولري او په جګړه کې د عامو خلکو د حقونو د خوندیتابه لپاره به کار وکړي. من په افغانستان کې له 2018 کال راهیسې په بیلابیلو برخو کې د عامه پوهاوي برنامې جوړې کړې. موږ باور لرو چې د دغه ډول برنامو له لارې د ملکي خوندیتوب برخه کې عامه پوهاوی لوړولی شو. په افغانستان کې د ملکي وګړو د خوندیتابه لپاره له دې وړاندې هم نړیوالو بشري ادارو هڅې کړي دي. سهار ګل احساس، شمشاد نیوز، ننګرهار.